ملګرو دا وخت تاسو ته په سکرین باندې ښکاري د هلیشا کومه مور چې ده ورسره د سعودي عرب یو سیکورټي کس هغه ورسره روان دی او کوم حال ته چې دي هغه را دننه کړه. یعنی په سعودي عرب کې کومه پهاشي چې ده هغه دونه هم شوه چې بقاعده کومه سیکورټي چې ده هغه وله هم ورکړه. د علیشا کومه مور چې ده هغه حال ته داخل شوه. تاسو کتی شئ په سکرین باندې. د دې نه مخکې د علیشا کوم ویډیوګانې چې راغلي دي هغه موږ تاسو سره شریک کړي چې د سعودي عرب هغه پاکه خاوره په کوم چې پیغمبران راغلي وو دعوتي تبلیغ یې ورکړی او د اسلام دپاره کوم خدمات چې کړي وو هغه خاوره باندې نن سبا که موږ وګورو روژه هم تېره شوه کوم عمرې دپاره چې کوم دی په لکاو خلک یعنی تقریبا د اختر مونځ چې کېدو نو په سعودي عرب په مکه او مدینه دې نه علاوه نور چې کوم مشهور ځایونه دي په هغې کې تقریبا 25 لاکھ کسان ښودله کېده چې دې کسانو هغه مونځ وکړو. نن سبا په هغې کې سره روان دي. هغه وګورئ کم توری چې دی هغه د علیشا د مور سره روان دی. کم حال ته چې کم د وردننه کړه یعنی ډېر زیات د افسوس مقام دی ملګرو. ستاسو چې لکه خیال وکړئ چې په یو دونه مقدس ځای کې یو داسې پهاشي هغه روانه د دینه علاوه لکه یوازې دا هم نه ده کم نور ملکونو خلک چې کم دی داسې مشهور خلک چې دي هغه یې ورته هم راوستي دي. کم د پهاشۍ کم کارونه چې دي هغه یې پکړه ډېر زیات سیوا کړلي. یعنی زموږ د مسلمانانو دپاره هغه ډېر زیات د شرم خبره ده چې کم زموږ یو دیني مقدس ځای چې کوم و سعودي عرب یعنی که موږ وګورو ټول ملکونه هغه دې ته ډېر زیات د عزت په نظر ګوري او په دې وجه ورته ګوري چې په دې کې دین اسلام دی. دا زموږ د دین اسلام سنټر دی مین ځای دی او په هغې کې داسې قسمه کارونه شروع شي نو موږ چې کوم دی هغې زموږ دپاره ډېره زیاته شرم خبره ده. نو کومه نوې ویډیو چې راغلو هغه موږ تاسو سره شریک کړه د علیشا یعنی په دې ویډیو کې چې کوم دی د مسلمانانو کوم زړه چې دی هغه یې پکې آزار کړی دی. نوې کومې ویډیوګانې چې روانې دي هغه به موږ تاسو سره شریک کوو چې آیا څه قسمه حرکات ده هلته کوي. دغه ویډیو به تاسو سره هم شریک کړه. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوې. که ویډیو هم خوښه شوې ویډیو لایک کوئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره.